الله سبحانه وتعالی چې دی دا انسان چې دی مشرف پیدا کړلی او ځان ته خوښې پیدا کړلی محبوب و اشرف المخلوقات که دی عملی شو الله ته ملائکو کې مقرب څوک دی نږدې جبرائیل نو دی د جبرائیل نه اوچت دی الله ته ولې چې دی بې عمله شو نو دی د حیوان نه بدتر دی زیات دی ولې حیوان سره عقل نشته دی هغه سره حساب نشته د سره حساب دی عذاب دی که عمل یې ونه کړو الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي چې دا انسان چې دی الله ته کفرا و نفاق کفرا یعنی چې کله زما حق راغلی دته نه انکار کړلی و نفاق څه شکمن شی دی یعنی په اخلاص یې اغستی نه دی په شکمن کې دی نفاق دی پکې یعنی سوچونه به کې کړلي او کله چې حق راغلی انکار یې ته نه کړلی بیا ورته قرآن کې الله وایي سبحانه وتعالی ظالم یې ورته ویلي او جاهل یې ورته ویلي ظالم یې هغه ورته ویلي کله چې د الله حکم ورته راغلی مخې ته اړولی تجاوز یې کړلی مخې اړولی قبول کړی نه دی او جاهل ورته په دې ویلي چې سره د علم نه دته ما خپل دته ما عقل ورکړه بیا مې ورته کتاب ورکړه خپل موعظه قرآن مې ولګه نصیحه او دې په هغې منې جاهله شو ناپوه شو ځان یې پې ناپوه کړه نو د الله دا کله قرآن وایي الله وایي کله زما دا حکمونه چې راشي او زما بیان شروع شي توحید قرآن وایي الله وایي د ده په مخې تور شي او چهره کې مخې تور شي چې ما نه اورېدلی ولې زما صفت بړی کېږي دې ته نه مخ واړئ کله چې الله وایي قرآن وایي کله د شیطاني خبرې شروع شي نو الله وایي کله چې زما خبرې شروع شي د ده مخ تور شي او رنګ کې تغییر ولګي مخې تور شي کله چې الله وایي شیطاني خبرې شروع شي د شیطان او فحش بیکاره قبیحه نو د ده مخکې څه راشي خوشحالي راشي خوشحاله شي تازه شي نو د انسان دومره ولی الله سبحانه وتعالی فرمایي قرآن کې دی دا حق زما داسې پیژني لکه دا یو سړی خپل اولاد چې دا پلانکې دی خو دی ظالم دی په خپله نفس منې په خپله ظالم دی نوح ګوره څومره انبیا چې دي الله لېږلي دي هغه انبیا چې دي ګوره هغه الله له نبي لېږلی کتاب لېږلی قبول کړی نه دی نوح علیه السلام خپل قوم ته 9.5 کاله تقریر کړی یعنی 9.5 کاله هغې کې څو کسان 9.5 کسان په 9.5 کالو کې څو کسان اسلام یې قبول کړی 70 کسان لس شپېته ده ته پته ولګېده چې دا شته زمانه هم ځي قال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يدل عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا يا رب العالمين ده ته چې پته ولګېده قال نوح رب لا تذر على الأرض يا رب اوس په دې کې پرې نه دی یو کس هلاکې کې تباه کې ان تذرهم که چېرته تا پرېښو یدل عبادک دا نور چې دي دا زمانه اړئ ولا یلیدو نه پیدا کېږي دودونه الا فاجر او کافر ته نه پیدا کېږي الله دې هغه سوال قبول کړو په 9.5 کالو کې څو کسان 70 کسان مسلمانان شي ګوره بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره چې دلته دنیا ته الله ولېږه هغه ته چا رسول الله ته به څه ویدو دروغجن یې ورته وي ساحر یې ورته وي کذاب یې ورته وي او جادوګر یې ورته وي مجنون یې ورته وي لیونی یې ورته وي چې هغه الله پاک نبي لېږلی نو هغه په څه مني
په حق مني هغه حق بچا الله قرآن کې وایي چې حق چې دی په دې قرآن کې الله پاک فرمایي اکثرهم لا یؤمنون یعنی اکثر چې دی زما حکمونه نه قبلوي دا کوم قبلوي قلیل لږ قبلېږي. اوس که د شیطان ونې خبره چې شروع شوه شیطان په خبره کې څه شی دی د دنیا هلاکت دی د آخر هلاکت دی سپکاوی دی دنیا چې د تباه ده ولې په هغه کې د شیطان په کار کې چې د څه کېږي عذاب راځي کله چې د فاحشه بیکاره کارونه شروع کړي الله ته په څه شي قهر شي عذاب پرې راځي او د الله په دې خبرو کې په اورېدو کې څه شی دی جنت دی په دنیا کې دته څه شی دی خوشحالي ده سعادت دی راحت دی او ته خوشحالي ده ولې دا انسان چې دی ظالم دی جنت نه اخلي او دوزخ اخلي. ګوره قرآن کې الله پاک وایي هذا صراط مستقیم دا لار سمه ده څه شی دی الله لار د قرآن دی سبیل ته ویلي چې دا لار ده نجدین الله ته ویلي قرآن کې نجدین دو لارې مې ښودلي یو سمه ده یوه کږه شیطان ده نو دا انسان چې دی هغه سمه مني ځي نه هغه شیطاني مني هغه دی چې دی دغه دی ځي روان دی. سبل ته ویلي سبل چې دی جمع ده ډېرې لارې دي هغه ډېرې لارې د چا دي د شیطان دي الله وایي د دې په ډېرو لارو کږو لارو هغه د شیطان دی د شیطان لارې کوم ځای ته ځي جهنم ته ځي خو د حق جهنم اخلي الله وایي زما خبرې و قرآن وایي الله وایي چې زه پر خپل بنده باندې ډېر مین یم غوره دی ما ته زه ته اواز کوم جنت ته وبلم محبت ته خپل وبلم خو دې زما نه تښتي او شیطان کوم ځای ته بلي د شیطان اور ته بلي هلاکت ته بلي او د دنیا زندگی چې دا ختمه وله خو دې هغه د شیطان هغه اخلي هغې منې ځي او زما په هغې منې ځي نه